ملګرو محبت د خپل دلبر را پورې ور شو ملګرو محبت د خپل دلبر را پورې ور شو په لمس د رقیب ار مازیګر را پورې ور شو او ما لاس ورته خواره کړ جانان څنګه کې را نه تیر شو قسم دې چې دا سخت کالی اختر را پورې ور شو نظم دې چې پیٹرول ور پکې شارټ نه پمپونو کې سینجشته او نه گیس او نه بجلی شته پیٹرول ور پکې شارټ نه پمپونو کې سینجشته او نه گیس او نه بجلی شته داخدي بل خوراشي په دغه داخدي بل خوراشي په د خپل غم غلطوم او په د غم غلطوم داخدي بل خوراشي خپل مینه په ماتوم او په د غم غلطوم بجلی او گیس خو نشته دی په دسترګې خوګوم او په دغم غلطوم دا ډیر زیات وفادار دی دواړه مخه یې ښکلوم او په دغم غلطوم پیسې ور لراخلم چرته قرض ور لکوم او په دغم غلطوم زه ښه د یېر تې نه یم د سرکار یاد کې راځم او په دې خوشحاله یم چې پم ته د سینجی ورشي د ګاډو لوی قطار دی او بند کړی یې بازار دی یو سره په مردان کې دی بل سره په نوخار دی او بنکړی بازار دی چې مخه ورته بند نو غوسه کوم دکاندار دی او بنکړی بازار دی سو کوی ایمرجنسی د زما سره بیمار دی او بنکړی بازار دی نو انسان خو بنی ادم دی کمازغه او خطل سر ته نو دا وړم به بیا چرته نو بجلی سینجه او ګیس خو خلک را وسته سپیمو ته او چې ورشي محکمو ته مازغه د سړی شاټ شي چې وګو مازغه د سړی تو شي چې وګوري لانجو ته او چې ورشي محکمو ته ولاړ به په قطار کې تمامي ورځ غرمو ته او چې ورشي محکمو ته ولاړ به په قطار کې تمامي ورځ غرمو ته او چې ورشي محکمو ته د خپونه وینې سر ته خېج سر ناراضي خپو ته او چې ورشي محکمو ته یو سو محکمې لګې سرسری غون ته یادوم صفت درته کوم په ټولو محکمو کې مې نږدې زړه ته وابډه ده او بې بدو محکمه ده ټوله غه پرهیزګاره دی الله ته مې توبه ده او بې بدو محکمه ده خه خلک پکې ډېر دی هر دفترې پیرخانه ده او بې بدو محکمه ده د ښو اخلاقو ښه سړیتوب لویه مدرسه ده او بې بدو محکمه ده بابونه طریقسې نه پورې ټول در نظارېږي او خدمت ته خوشحالېږي د نادر په دفتر کې څه خوږې خوږې قیسې دي او چکرې دي مزید دي هر چا را نه چکړې پارمونه لاس کې درې دي او چکرې دي مزید دي په دې کې کردارونه بیا په شان د ډرامې دي او چکرې دي مزید دي لس دولس پیرې تلې دي خلک اسې وی لانجې دي او چکرې دي مزید دي نسینه دنیا کارت غواړي که پینسټ کې وپات وي او د دوی د معلومات وي پولیس خو د اقام او د ولس خدمتګار وي او داسې ګناګار وي پوران کار خپکی کی سم مثال د مور پلار یو داسی ګناګار وی په جنگ کې سوک سپېړ د لوړ کوته گزار یو داسی ګناګار وی نو سړې چې پکې بچی منخته ور لپکار یو داسی ګناګار وی نو هغه د مدرسې په ځای کې ور کې پټاڼه کې او دخل کو نه پړد کې ډاکټر صاحب خبر نشو د خپل زندګې نو چیراشي د ډیوټینه د پیس سره ته ناس وی غټه نشته د بل زین او چیراشي د ډیوټینه دا چا وی چې د اخلي کمیشن د لیباټری نو چیراشي د ډیوټینه د روغ دی ماته پته د اسنه غوړی کپنې نو چیراشي د ډیوټینه نو طبیعت لک خراب وی چې کله او پیډی شي خو کلینیک کې بیا صحیح شي تو ګورو استادانو ته ډیوټیانو باندې مړ شي او چوټه پسیړاند شي د کلی نه جدا وی غم خاده نه خبر نشي او چوټه پسیړاند شي واړې بیا رایخ کې کوڅه کې لګود شي او چوټه پسیړاند شي او پنشن خو خپل ولګي خراب چې مزغ شي او چوټه پسیړاند شي نو دا سده ای خو ایلې 15 شپږ میاشتې چوټي دا نور کال سر دی وټي دا خپل پند چې خه اره محکمه د خو چې کمې لسوک ورشي ویله سړی خبر شي چې بینک ته وردنه نشي خطا تیرو ګدر شي ویله سړی خبر شي قلم د پټواري کې د ډالبا شراب خر شي ویله سړی خبر شي تیمه کې چې نوکر شي د گاډو ول تنر شي ویله سړی خبر شي نو زوې ما چې کاته د زنګلاتو په صفا وی او لرګو کې په صفلا وی ډېر او اخیری بند چې وګوره د ریل محکمه خوم د پتاوان کې نو دا ولې د نقصان صدوم را کرپشن خوم نشته دی په پاکستان کې نو دا ولې د نقصان نغله او نغلتیش ته شکر دی په مسلمان کې نو دا ولې د نقصان انګار کمزوري خوم د چانخ کاری ایمان کې نو دا ولې د نقصان نو که ګټه یې د کمه پتاوان کې خزانه ده او درېل نریک شخه ده ډېر ډېر لا شمشاد انګار سیب ډېر خوندې وکړو.